أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون صدقت يا رب العالمين. مخی الله رب العزت او فرمایل چې اے محبوبا صلی الله علیه وسلم تو ورته وایا که چرته سمیږي نه نو خبرداری در کوم ویره در کوم تاسو له په عذاب باندې پشان د عادیان او سمودیان. نو دلته معمولی شانته تفصیل او پوره تفسیر مخکې تیر شوی. نو الله فرمای فاما عاد پس عادیان چې دی فاستکبروا دی تکبر کړو فی الارض پس مکه کې تکبر یو کو فاستکبروا انکروا فی الارض انکار یو کو پس مکه کې بغیر الحق فنا حق باندې وقالوا ولدی من اشد سوق زیات سخت من زمنا قوتا د قوت په اعتبار سره او واقعي دا خبره دم صحیح د دې د قوت تذکره الله رب العزت په قرآن کې کوي. دا عادیان چې دا د هود علیه السلام قوم او دا نجران حضرموت یا مغربي یمن چې کوم دی عمان دغه ځای کې چې دی دا قوم آباد و زیات تر خو یعنی داسې علاقه و چې شګې مګې وي خو علاقه ورسره ډېره شنم وه. نو دغه ځای کې دی آبادو او دی ډېر زیات مضبوط ډېر زیات. نو دی هود علیه السلام به دوی له دعوت ورکاو. نو دی ورته وقالو من اشد سوق دی زیات زمونږ د څه نه یارې عذاب نه م یارې. نو من اشد سوق دی زیات منا قوتا زنګ نه په قوت کې کې څوک زنګ نه مضبوط نشته نو عذاب براله څوک راکوي. من خپله مضبوط خپله پلاران یو اما پلار نشته زه خپله پلار یم نو بیا پکې سي. نو اولم یرو الله رب العزت ورته فرمای اولم یرو آیا دی نه ګوري ان الله چې یقینا الله رب العزت الذي هغه ذات خلقهم چې پیدا کړی دیو لره. نو چې دی وي موږ مضبوط یو موږ سخت یو نو چې کوم ذات دی پیدا کړی دی نو هغې ته دی لږ سوچو کې کنه. اولم یرو آیا دوی نګوري ان الله چې یقینا الله رب العزت الذي هغه ذات دی خلقهم چې پیدا کړی دیو لرا هو دغه ذات دغه الله رب العزت اشد ډیر زیات سخت منهم د دیونه قوتا د قوت په اعتبار سره الله ډیر زیات دی د قوت په اعتبار د دی بس قوت وي د الله قوت ډیر زیات دی. لا غالب الا الله لا قوت الا الله لا موجود الا الله لا مقصود الا الله لا معبود الا الله لا اله الا الله محمد رسول. نو خبره داسې ده الله رب العزت نو چې دی کله دا سرکشي شروع کړه نو الله په بارانونه بند کړه چونکې زمکه هم څه دغسې وه نو چې الله په بارانونه بند کړه نو بعضو باندې خو ارڅه بند شو مال ارڅې هلاک شو بعضې چې دی هغه اخري حد ته ورسېده. نو بیا به ورته هود علیه السلام چې ګوره سم چې الله رب العزت بار باندې باران وکړي او کیسه به واپس سمه شي. دی ورته وی چې د ستا د وجې په موږ باران کېږي ډودې ونه شي چې ستا د وجې باران کېږي نو ډودې ونه شي هود علیه السلام ته وایي. بیا څه وخت پس په دې باندې یو وریځ راله چونکې ډېر وخت یې شوي و دی ګرمۍ ډېر تنګ کړی و باران وغیره هم نو وریځ شانتې راغله چې وریځ شانتې راغله دوی ټول د هغې لاندې راغونډ شو. او ترمذي شریف کې حدیث دی الله توفیق راکړي موږ هم تاسو ته چې وی وایو
نو په دغه ترمذی شریف کې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دې هوا کې باقاعده عادي وریځ کې باقاعده आवाज وشو چې په دې باندې وریږي ورشپې او چې یو کس په دې کې پاتې نشي یو کس پکې ژوندې پاتې نشي الله رب العزت فرمای چې بیا مې په تیز اواره وستله او هغه سره ټول نیس نابود شو بل ځای کې الله رب العزت فرمای ک اعجاز نخل وې دا سوي لکه دا وې دا بدنونه هډیر غټ غټو نو چې عذاب مې پیراوستو د بعد اول نو داسې گویا چې د کجوري تنه څنګه پرته اعجاز نخل خاویه گویا د کجوري تنه چې څنګه پرته د کشانه دا غټ بدنونه دا دنګ تنه دا بداسې پرته او بعضو مورخین خو لیکي چې د کجوري دا بوټي به داسې وباسله کمه وته چې عام بوټي ته لاس ورچ ځان له په لاس باندې غارونه کړو ځان له چې دونه ځان له کندې کړو پزماکه په هغه سخت ازماکه کې ورته ته ورشته د عذاب راوړل چې څنګه عذاب راځي الله دې وسات فاما عاد پس دغه عادیان چې فاستكبروا دي تکبر کو انکار کو فی الارض بزمګه کی بغیر الحق پناه کا باندې وقالو ول دي منسوک دی اشد زیات مننا زمن قوت اند قوت په اعتبار سره اولم يروا آیاتونه ګوري ان الله چې یقینا الله رب العزت آیاتونه دي کتلی چې الله رب العزت الذي غزات خلقهم چې پیدا کړی دی لره هو د غزات اشد زیات منهم د دیونه قوت اند قوت په اعتبار سره وکانو ودی بی آیاتنا زمنګ پایاتونو باندې یجهدون انکاریان زمنګ د آیاتونو انکار کو الله دې وساتي فارسلنا الله رب العزت فرمای بس راوم لګاله بدیو باندې ریحان هوا سرسرن باد سرسر نو سرسر هغه باد ته وی الذی تکسر کل شی چې هغه هر یو سیز ریزه کی باد سرسر هغه باد ته وی چې هر سیز ریزه کی داسې بادي نو الله وی راوم لګ بدی باندې هغه تیز سیله پی ایام نحسات فاغورزو د سپیرو د دیو کی د دې چې کوم سپیره راځي نو اوس تبه وې دي چې لکه دا خو د قران کې رال چې ورځي د سپیره خلکو ته راوچت کړم دي کنه وي تاسو چې دینو پر جب کې واده مکوي ولې مکوي الګا تاسو چې په محرم کې واده مکوي نو محرم کې ولې مکوي په دې کې حسین رضی الله تعالی عنہ شهید شو رجب کې ولې مکوي حسن رضی الله تعالی عنہ شهید شو ښا نو بیا په شوال کې امیر حمزه صاحب شهید شو داسې ورپسې ځای یو بلا صحابه شهیدان شوي دي نو بس دا ټول میاشتې بند شو بیا خلک لاسونه بس دا زنانه دي دغه شان کینو لکان هم دغه شان کینی بیا چې بس سبا کوي چې دا واده نه کوي په مور بی بی سیدنا عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ته صحابي وي عرض کوي چې سب پدې خلک وي دا هغه ټیم د مشرکان د مخ کې رسم را روانو چې سب دا خلک وي چې په سی ورته دا رجب کې نه محرم کې واده مکوي او ورته څوک وي چې مکوي زماني کا پکې شوی دا څوک وي چې مکوي نو خبره داسې ده چې دا د هغه وخت نه دار رواني دي هندوانو بچی دي ساروي واغشته وې د ګل پرز بیا کوړه نه بوته مسلمانانو کار به ودرو بیا به بوته او خلان کې ساروي ته نسبتونه سکي نو دا د هغه وخت نه خلکو اوسم پکې خلک اخته دي او د خلکو نه وزي دغه بعضی رواجونه دا غلط رسمونه وزي خو هغه په غلطه طریقه وزي خو په غلطه د دانا چې ګنې د اسلام د وجې دغه رسمونه ختمه د اسلام د وجې نه هغه زه بل څه خراب سيزونه سينو هغه ختم شي نه چې چرته مقابل کې خوشي راشي بیا سزا نشي بیا کاته ټیک الله فرمای نو رازو کې چې دی د دې وجې حدیث کې راځي زمانه ته بد مو وای زمانه بدنه د داخلك بدیده د دی وجه دک ورځ وي دا خو چې چاله الله نجات ورک ایمان وروړ پای باندې خدا راځي خي وي دا د دې د وجه د رز په دی باندې منحوسه ګرځیدل الله نو ساتي فارسلنا بصرا نازلم کو علیهم بدیو باندې ریحان سرسرن تیز باد پی ایام نحسات باغورز د سپی باغورز سپیرو کی یعنی د دی سپیرو ورځو کی لنذيقهم د بارا دی چې وسه کو دی لرا عذاب الخزي عذاب د شرمندګي نو چې څوک د الله قانون نه مانی د الله دین ته شاکینو الله بیا په دنیا هم شرمای خلک وي صرف په آخرت کې عذاب ورکي وي دا دنیا د سمش یا جهان کې بیا ګور نه الله د په دنیا هم بیا شرمای الله اندو ساتي د الله رب العزت مینا
مینه ډیره زیاته کوي دا او یا میندو نه زیات روایتو کې راځي الله رب العزت تا سر مینه کوي خو الله رب العزت په خپل فرمایله کته لګیا یا الله به نعمت کولا فصلونه ورکول بارانونه په کول الله نو دا یو طرف کیسه روانه بس دی دغه دا اکبر باچا غلطانو کیسه صرف دغه ته پراتو چې بس الله رب العزت د طرف انعامات راځي او دا بل طرف بل سایډ نشته صرف د رحمت سایډ را روان خلک وي کنه وي موږ ته صرف رحمت غواړو رحمت ته غواړو خو د غضب نه یریږم کنه نو د رحمت سایډ صرف دغه را روان دغه پتم او دغه نه مزي اغشتي نو الله رب العزت وی چې وا تاسو خود سړی ځامن نه جوړیږي نو ورغه اوس دا مؤمنه دا صفاتم زما وینه نو ان بطش ربک لشدید الله رب العزت فرمایي چې زه څوک نیسم نو بیا یې سم نیسم بیا څوک د خلاصول والا نه نو الله رب العزت بیا سم راټینګلو نو په دنیا کې مو شرمون او آخرت کې هم شرمندگی د الله دې بچ کی عذاب الخزي عذاب د شرمندگی په حیات دنیا په ژوند د دنیا کې ولا عذاب الاخرت او عذاب د آخرت اخزا نه دون ظالمانو چې د کفر او عناد په دې ضد کې څوک سخ راشي د ضد چې د شیطان د طرف لري دا څه دغه کار نه چې وکاس وي زد مارم نو زه ډیر لوی ساړی نه شیطان د طرف لري نو په دې ضد کې دومره سختو چې ګوره دا حدیث کې راځي ما د ترمذی شریف حدیث وی هغه کې راځي چې باقاعده د وریاز نه आवाज شو خو هغه نه پسم دي توبهونه باسله او بیا عذاب راټینګ بیا هم پکې صبر شوی خو بیا هم دي توبهونه باسله الله هم دې وساتي ولا عذاب الاخرت او عذاب د اخرت اخزا ډیر شرمون کې دي ډیر رسوا کوون کې دي وهم لا ينصرون نو دین رسوایی بنور سي چې خو اسکلو کې ارسبتی چې دینو پلان د اندامونو باندې وزي الله هم دې وساتي نور بلا شرمندګيري رسول الله صلی الله علیه وسلم مخه شرمندګي الله هم دې وساتي وهم لا ينصرون ود دې امداد نشي کولی و اما ثمود هر چې سمودیانو فهديناهم نو سمودیان حضرت صالح علیه السلام چې ورته راغلو مدین غالبا و اما ثمود هر چې سمودیانو فهديناهم نو موږ لار خودلی ودیوتا د هدایت فاستحب العمى نو دی خوخ لوندوالي لره الله رب العزت ورته د هدایت لار خودله خپل خوخه باندې معجزه وغوښتله د خپل مدد د خلک صرف یو سایډ غواړي نو د الله رب العزت د رحمت ولې موږ له داسې وخوي چې د دې کانی نه بروزي او دونه به پیګي د الله رب العزت وې د مدد الله ته سګرانه هم اکه چې څنګه وغوښته الله رب العزت اکه شانو خبر کړله خو چې کله د الله رب العزت د رحمت د اړه خو نه منو نو الله وی ان بطش ربک لشدید اوس د اړه خو مانی اوس ترته پته ولګي الله هم دې وساتي الله فرمای و اما ثمود هر چې سمودیان دي فهديناهم نو بس موږ دي ته سم لاره خودلی وا فاستحب العمى خودی سو دی خوخلو لوندوالی لاره اهل الهدى په هدایت باندې د هدایت په مقابله کې دی لوندوالی خوخ کو غلط لاره خوخ کړه الکه فاحزتهم نبسونی سدی لرا صاعقه العذاب اغافت عذاب الله هم دې وساتي صاعقه العذاب اغافت عذاب الهونی سپکون کی اغسپکون کی عذابونی سل عذاب ما دې الله ګوره الله تعبیر کوي پس پکون کی سره الله هم دې وساتي امین د شو کوي نور وسم خیر خیریت ایمان خره ور غم د دنیا کې خدا خو پکې وای کنه صلی الله علیه وسلم وای امین وای کی دې شپه دې کې بیړه پارش الله دې وکي صاعقه العذاب الهون اغه صاعقه د عذاب سپکون کی بما په سبب د هاي کانو ودي یکسبون چې کم کسب به کو د دې د وجه الله رب العزت راټینګ کړ الله هم دې وساتي الله وای اوس د دې په مقابله کې هغه کسانو ماته سپیره مې رزي نشته اوس هغه نور سم والله وای ونجینا الذين او نجات ورکه کسانو در امنو چې ایمان یې راوړو وکانو ودي یتقون همیشه تقوا کوونکي یتقون چې را روانو دا کسان په تقوا باندې نو الله رب العزت فرمایي چې علم نجات ورک و یوم بها پرهیزګاری کوله و یوم بها ورځ باندې یحشر چې راجم بکلی شي اعداء الله
دشمنان د الله رب العزت الى النار ورته الله هم دې وساتي فهم یوزعون نو ډلې ډلې بشي وکاکا دا د چرسیانو ډله ده دا د پوډریانو ډله ده دا د غیبتیانو ډله ده دا د چغليخورو ډله ده دا چې د بل هغه پوله په ویښ کې غلي شانتې والي ده دا د هغې ډله ده دا د خور هغه حصه چې لاندې کړې ده دا د هغې ډله ده دا د یهودو ډله ده دا د نصاراو ډله ده دا د مشرکانو ډله ده دا ډلې ډلې الله رب العزت دوی ټول به وګرځي نو الله هم دې وساتي ښه داسې به نه چې د مشرکانو ډلې به وي او ته د خوري سلاندې کې ستا ډله به پکې نه ستا به هم یوه مشر یړه مه وه ښه داسې بې مشره به جهنم ته نه غورځېږي مشر به له یوه مقررۍ له خیره ویوم یحشرو په هغه ورځ باندې داسې به نه چې ته بل مسلمان له کنده کنې او ستا دپاره او پکې څه نه نه ستا دپاره هم له خیره ښه ګرم ځای ورته میلاوېږي داسې به نه چې ته مسلمانان په خپلو کې جنګوه کور ول روانوه مسلمانان ټوکړي ټوکړي کوا تقسیموي په کور کې اخته کوا خلک یو بل تباہي کوي تباہي دغه تباه روزه اوس هم ما سره په کودورې کې تعویض پروت دی بله ورځ هم دلته د یو کور نه راوتلی دغه تبار ما سره کودورې کې پروت دی ته ورشه بیا یې چاته وښیه دا کوم تعویض داسې نه ده چې ته به خلک تباه او برباد کړي او تاله به الله رب العزت د خیر معامله به تا سره کوي نه الله رب العزت فرمایي ویوم په هغه ورځ باندې یحشرو چې راجمع به کړي شي اعداء الله دشمنان د الله تعالی د مخلوق ته الله دا د الله کومبه ده د الله خاندان دی د الله حدیث شریف کې راځي چې څوک په ځمکې والا باندې رحم نه کوي اسمان والا په دې رحم نه کوي رحم معامله به کې هر چاته به سم ګوري مونږ غریب ته سپک ګورو په هغه د سره سلام هم د سړي زوی هم ورته نه وایو او مالدار ته هم خوله دونه چینګه شي چې خوله مشلیږي تو راتو کېږي مخکې وروستو د ګاډي دروازه هم ورته کولاو پیزار هم ورته سمو هلکه دا غریب دا خو د خدای پاک ته تلک الایام نداولها بین الناس خدای ته څه ګرانه یو بیماري به در باندې راولي دا ستا پیسې به هغه سره ته به ختم الله ته څه ګران نه په دې شکر یې ښکل پکار دی موږ سپک ګورو خلکو ته انسان ته سپک ګورو صوفیای کرام خو وایي چې دا کافر تم به طور انسان سپک مه ګورې کفر ته سپک وګورې هسې نه چې الله رب العزت الله دې نه کړي ایمان ستانه سلب شي او هغه مسلمان شي ته کفر ته ورسي لاندې دومره یعنی اختیار دی نور د هغه ته د کفر د وجې که ته ګورې کتی شي خو دا ورته یم چې دومره پورې اختیار موږ رور مسلمان ته سپک ګورو په انسان الله رب العزت دې معافي وکړي احادیثو کې خو الله دې معافي وکړي ویوم په هغه ورځ باندې یحشرو چې راجمع وکړي شي اعداء الله دشمنان د الله تعالی الی النار ورته فهم یوزعون نو دی به په ډلو کې تقسیم کړي شي نو موږ څه وایو یا لکه خپل هغه دی چې په غم خاده کې راوي یا رایوځای شي که روانه وي دا څه خپل دی دا خپل ولي ده دا خو پتن په غم خاده کې هو تاسو خیال کړی د سکانو سره چا تعلق د هندوانو کې هغه یو بل راځي په غم خاده کې دا د مسلمان تصور دی دا خو د کافر هغه په غم جمعات ته راځي دعا له مسلمانانو سره شاملېږي دا څه تصور دی نه مسلمان هغه دی چې مسلمان سره د 3 ورځو نه چې زیات شي ګناه ده سخته الله هم دې وساتي حدیث کې راځي باقي موږ نه مرګ ته به مخې چې له خیره په مرګ به یو ځای کېږو په حاده کې خو هم اکثر پای کې مې یو ځای نه شو الله هم نو هغه څه یو ځای هغه داسې یو ځای کېده نه چې هغه موږ خو د بدې ورځې بس د شرم د وجې یو ځای شو یو څه بس سبا بیا ګړځي نه د الله د رضا دپاره به یو بل ته زړونه پاکو او د الله د رضا دپاره به د بل حق ورکو نو موږ ته به خپل حق میلاویږي مفتی حسن صاحب وایي تاسو د بل حق ورکوونکي جوړ شئ تاسو ته به خپل حق میلو شي نو موږ د بل حق نه ورکو صرف دا وایي چې ما ته حق میلو شي هر کس احتجاج د دې لپاره کوي چې ما ته حق میلو شي دا نه چې د بل ته د حق میلو شي حتی تا دې پورې اذا په هغه وخت کې ما جاؤها چې دا کاکاګان به راشي دغه اور ته نو شاهده
ګین دی به خدای تم دروغ وي په مخامخ دلته خو په دنیا کې د دروغ عادت د نر زامن کنه د خدای مقابله کې به بل خدای جوړي بیا به خلکو له معاملې په غلطو کوي یو څه بل څه نو چې دغه اور ته راشي نو خدای ته به هم دروغ وي نو شاهد علیهم ګواهي به وکړي په دیو باندې سمعهم غوږونه د دوی غوږونه به خبرې شروع کړي چې کاکا په پلانکي ټیم کې را باندې هغه ګانا چې وي نوې راوړدلې دا ملي نغمه وه دا چې دی دا پلانکي ګانا ده دا دا را باندې اورېدلې وه که نه دی د نرزوي ښه نو تاسو والله بیا ګورئ دا موبایل سمعهم غوږونه د دوی و ابصارهم او سترګې د دوی خدایه دا سترګې به یې ګواهي ورکړي الله هم دې وساتي الله هم دې وساتي په پلانکي ټیم کې چې دی په ما باندې بد ردو ته کتلو ګندګۍ ته را باندې کتلو په پلانکي ټیم کې چې دی دا ما پلاری وي ګنې په ده باندې انوارات د اسمان نه را روان دي او هغه چې دی دننه د بل سره روان کړ نو سمعهم و ابصارهم و جلودهم و جوارحهم جلودهم دا اندامونه بیا چې دی ګواهي ورکوي په ده باندې خپې چې خدایه دی په ما باندې د ګناه کار طرف ته تلو الله هم دې وساتي سرمن به دا سرمن به ټچ شي مثال پتاور لمس به کړي بل څه به کړي بل څه به کړي نو هغه به ګواهي ورکړي چې خدایا پاکه په پلانکي ټیم کې د خپل شهواني خواهشات زما په ذریعه پوره کول هغه به چې د مخصوصول وغیره یو څه بل څه بما په سبب د هاي کانو يعملون چې دی به کوم عمل کو وقالوا وای بدی لجلودهم وقالوا بوای دا کافران به وی لجلودهم د خپل جوارح ته اندامونو ته سرمنو ته لما شهدتم علينا تاسو را باندې ولي گواہی ورکړه یو ځای به ورګي سوځول تاسو خلاصيږئ قالو نو دی به ورته وی دا څه اندامونه ورته وی یا دا سرمن ورته وی انطقنا الله اشهدنا الله گواہی راکړه مونږ لره الله رب العزت گواه جوړ کړو مونږ الله رب العزت یا داسې وایا چې نو تو کرا کو خبرو گویايي راکړه مونږ لره الله رب العزت الذي هغه خدای انطقا چې نو تو کې ور کړی ری گویايي ور کړی د کله شی نه هر یو سیستا دا ستا جبه د دې کې دا طاقت چا چولې دي چې ته خبرې وکې الله دغه الله رب العزت په وخت کې طاقت واچي دغه الله بسترو کې واچي دغه الله باندې امونه کې واچي کیسه ختم اسانه خبره طاقت چا سره دی الله رب العزت د خلکو جبه شته الله ته طاقت اوچت کړي خبرې کولی شي نه د خلکو سترګې شته الله ته طاقت هغه شته لیدل کولی شي نه غوږ شته طاقت ته الله لر کړی دی هغه اورېدل کولی شي نه تا سره هم خاندي بیا یې وروسته پوه که بیا هم خاندي قالو نو وای دی انتقنا الله منګ لا نو تر گویايي را ک الله رب العزت الذي هغه الله انتقا چې گویايي ورکړي د هر یو سیسته او هو خلقکم او دغه الله رب العزت خالق تاسو دی اوله او دغه الله پیدا کړی تاسو اوله مرتين پړم بي ځل باندې و الیه ترجعون او دغه الله رب العزت ته واپس د تاسو دغه الله رب العزت ته واپس کېد دي تاسو نو چې داسې حالت کې واپس شو چې الله رب العزت رانه خوشاله فاما عاد بس هرچ عادیانو فاستكبروا دی انکارو کو فی الارض پزمکا کی بغیر الحق پناحق وقالوا ولی من سوک دی اشد زیاد مننا زمنگنا قوتا پا قوت کی اولم یرو آیا دی نگوری ان اللہ چیکنن اللہ رب العزت اللذی حق ذات دی خلقهم چی پیدا کری دیو لرا هو دغا اللہ تعالی اشد زیاد دی منهم دیون قوتا دا قوت پا اعتبار سرا وکانو ودی بی آیاتنا زمان بایاتونو باندی یجهدون انکاریان فارسلنا نراهم لگا علیهم بدیو باندی ریحن حواس ورسران تیزا اللہ ہم دے بچ کی فی ایام نحساتی پاغ ورز دسپیرو دیو کی لنزیقهم دا پارا دی چی اسکو دیو تا عذاب الخزی عذاب دا شرمندگے فی الحیات الدنیا پا جوند دنیا کی اللہ رب العزت تے منگ بچ کی خان نو دا اللہ رب العزت نبا سوال کو چی خدایا پاکا دا ہر قسم عذاب نم بچ کی ولا عذاب الاخرت وعذاب د اخرت اخزا ډیر شرمون کی دي الله هم دوساتی وهم لا ينصرون د دې به امداد نشي کولی و اما ثمود هر چې سمودیان دي فهدیناهم نسملار مرته خودلی وا فاستحب العما دي خوخ کلوندوالی لرا على الهدى په مقابله د هدایت کې فحزتهم نونی سدیو لرا صاعقه العذاب اغا
آفت د عذاب الهونی سپکون کی بما په سبب د کانو یکسبون چې د کم کسب کو یا کم کسب کړو ونجینا الذین من نجات ورګه کسان را امنو چې ایمان یې راوړو وکانو دی یتقون تقوا کوون کی همیشه او تقوا کوون کی و یوم بها ورځ باندې یحشر چې را غون بکلی شي را بوستی شي اعداء الله دشمنان د الله رب العزت الى النار اورته الله دې ډلو نو ساتي وهم یوزعون دی بدل ډلی شي جنتیانو کې بم ډلی ډلی وی ښا څوک به صایمین وی چا به منځونه ډیر کړي چا به محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډیر وی چا به درود شریف ډیر ویلیدار چا به خپل ډلی الله دې هغه کې راولي حتی تر دې پورې اذا به هغه وخت کې ما جاءوا چې دی براوستي شي دغه تا شاهد علیهم سمعهم نو گواہی بو کې بدیو باندې غوګونه د دیو ابصارو مسترګې د دیو وجلودهم او جوارح د دیو بما په سبب ده کانوا يعملون چې دی کوم عمل کو وقالو بوایدی لجلودهم د خپل اندامونو ته لما شهدتم یا د خپل سرمن ته ولی گواہی وکړه تاسو علینا په منګ باندې قالو دی ورته انتقن الله گویایی راکړه لرا الله رب العزت الذي هغه الله انت هغه چې گویایی ورکړي د کله شین هر سیستا او هو خلقکم دغه الله تاسو پیدا کړی اول مره په اول ځل باندې و الیه ترجعون دغه الله رب العزت تاسو واپس دا الله رب العزت په حالت د ایمان کې واپس